مخدي منور خرم قسم والضحى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا مخدي منور خرم قسم والضحى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا أحسن البشر بشر استعمل جاد كل بشر أحسن البشر بشر استعمل جاد كل بشر حتى دي نسبت كوام نسبت ما كلا زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا مخدي منور يخرم قسم والضحى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا ستا ذکر میں فکر معطر کرو مطمئن صدر ستا ذکر میں فکر معطر کرو مطمئن صدر ذکر دار فاکڑا معرفہ پرفانا زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا مخدي منور يخرم قسم والضحى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا وارمور يندي فروعات سلپتا تمام وارمور يندي فروعات سلپتا تمام أجمل الورى جمال سست خير الورى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا مخدي منور يخرم قسم والضحى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا نست تکلم دی فوکا گوتا پخلا دی ٹون نست تکلم دی فوکا گوتا پخلا دی ٹون نطق دي درر برهان ما ينطق عن الهوى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا مخدي منور يخرم قسم والضحى زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا عشق کتابنا ورق طول ملان دي باندې کړو عشق کتابنا ورق طول ملان دي باندې کړو مرجع العشاق دا محبوب دا كبريا زلف دي والول والليل ذا سجا زلف دي والول والليل ذا سجا مخدي منور يخرم قسم والضحى
زلف دی ول واللیل ذا سجا زلف دی ول واللیل ذا سجا تشوی ملتخب ابتداء عالم انس کے تشوی منتخب ابتداء عالم انس کے زکا امین والکر مصطفیٰ مطهر مجتبی زلف دی ول واللیل ذا سجا زلف دی ول واللیل ذا سجا مخد منور خرم قسم والضحى زلف دی ول واللیل ذا سجا زلف دی ول واللیل ذا سجا دانات شریف په आवाज وړاندې شو په ډیره مینا د حافظ نور قاسم صدیقی او کلام ډیر ګران او محترم مفتی سید امیر زمان حقانی حلیفہ مجاز محدث کبیر مفتی اعظم مفتی محمد فرید رحمت اللہ علیہ سینئر نائب جمعیت علماء اسلام ضلع اٹک محتمم جامعہ رحمت کائنات اٹک شہر اور ریکارڈنگ نوشاد اسلامی اسٹوڈیو کوہاٹ شہر والسلام